انداز ناروا او خوروا خبر وشوي انداز ناروا او خوروا خبر وشوي جانان سره مسترګو کې پغلا خبر وشوي او باڼې جکړ برا بیا بن کله مسکای شو باڼې جکړ برا بیا بن کله مسکای شو د سترګو په یو رب کې څه بلا خبر وشوي او دې داسې هغه داسې او زه داسې خټکه دې داسې هغه داسې او زه داسې خټکه مونږ پښتنو نه خو بس دا خبر وشوي دې داسې هغه داسې او زه داسې خټکه مونږ پښتنو نه خو بس دا خبر وشوي او غزل دی چې تسپرلیک مولا سته کاله مخکې هغونو کې څه غوټۍ لیدلې وي هغه ټایم ذهن ته سره راغلي وي شونډې سپړ دي په خندا هر یو شجر دی شونډې سپړ دي په خندا هر یو شجر دی حیراني ده عجیبه رنګین سحر دی او چې په کوم طرف ته ګورم لویه خدایه چې په کوم طرف ته ګورم لویه خدایه د قدرت ته غوړېدلی یو منظر دی د هر ګل په خوشبویۍ کې حقیقت یې د هر ګل په خوشبویۍ کې حقیقت یې د مجاز په لاره تلې مې نظر دی او هم مرده مرده ذرې د ثنا وایي هم مرده مرده ذرې د ثنا وایي زنده سرو کې غافله یو بشر دی او تراب صاحب سکون غواړي د اسبابو په لټون دی سکون غواړي د اسبابو په لټون دی ستا د در نه د بېدره در په در دی او آسان کار دی په نسبت ستا له صفاتو آسان کار دی په نسبت ستا له صفاتو که پشمار شو له دوه څاڅکي سمندر دی او په زړه ذهن مې جانانه د مودونه په زړه ذهن مې جانانه د مودونه ستا د مینې عجیبه غوندې اثر دی او سترګه رپي مې کارغه په بلۍ شور کا سترګه رپي مې کارغه په بلۍ شور کا ته رادرومې که په ما هسې اختر دی او سترګه رپي مې کارغه په بلۍ شور کا ته رادرومې که په ما هسې اختر دی او یوه اونه به د امن په نوم نالکو یوه اونه به د امن په نوم نالکو مړه راشه که نه بیا موسم د کر دی او ستا راتلو ته منتظر ښکاري خټکه معطره د سپرلي د مازدیګر دی ډېر